او د واده د دې زلمی ته مبارکې د طیب الله طیب صاحب دی او د دې ټول خاندان ته د دې واده مبارکې وایم او دې نه پس ما ته خو عجیبه لګي چې دا دومره ښه زلمی او شاعران او د هغې د شعر چې کوم مقام دی دا خاص کر دا زیت الرحمن حجیز صاحب نه پس شعر ویل خو داسې دي چې هسې بس د چا توجه وردني مونږ ته که بندي ده خو دا محفل دا سنت پوره کولو له څو شعرونه ورته زم ډالۍ کومه دا یو څو شعرونه دي د غزل وی که مسافر مزدور لالی میں ډیر زیارو خوړو که مسافر مزدور لالی میں ډیر زیارو خوړو د خامارانو ملک تتلو زکه خامارو خوړو او شعر دی جی چې تاسو په غل او ساس کې دا تمیز لا کړی نه دی تاسو په غل او ساس کې دا تمیز لا کړی نه دی څوک در نه خار خوړلی چا در نه دا خار خوړو او څومره د امن جنازې څومره د امن سلی جنگ مو نختر خوړلی جنگ را نه چینارو خوړو او ځکه سندرې هم سا ورکړه او نغمه هم مړه شوه ځکه سندرې هم سا ورکړه او نغمه هم مړه شوه چا مې رباب مات کړی چا رانه ستارو خوړو او زمونږ د مینې قیصه څومره عجیبه قیصه وه زمونږ د مینې قیصه څومره عجیبه قیصه وه زه به بې شمېره زارېدم ترې هغه شمارو خوړو او دا بل مخکې وړاندې څو شعرونه دي چې دا فطرت د پښتنې خاورې د ننګ دی دا فطرت د پښتنې خاورې د ننګ دی چې خمار نشه نشه بوټی د بنګ دی او زه د جنگ په کال پیدا یم مور مې وایي زه د جنگ په کال پیدا یم مور مې وایي عمر تیر شو خو تر اوسه پورې جنگ دی او د وطن خوره د زرو په مثال ده د وطن خوره د زرو په مثال ده خو نظام بې انصافه دی بدرنګ دی او نور په فکر د خپل قد او قامت څه کړم نور په فکر د خپل قد او قامت څه کړم زما سوری مانه لوړ شو مانه دنګ دی او د پستو شونډو یې هره یو خبره د پستو شونډو یې هره یو خبره د سندرې سرنامه د رباب ټنګ دی او د دې ښار لارې کوڅې سړي خورې دي د دې ښار لارې کوڅې سړي خورې دي د دې ښار لارو کوڅو کې مې زړه تنګ دی او د دې خاورې د ښایست استعاره ده د دې خاورې د ښایست استعاره ده که ریدي دی که غانټول دی که لونګ دی او بې اختیاره یې په دواړه مخه ښکل کړم دا زما د لیونۍ مینې قلنګ دی هیڅ امتیاز د دلبرۍ او دلدار نشته هیڅ امتیاز د دلبرۍ او دلدار نشته زه د یار او یار زما په رنګ کې رنګ دی او د لمبې سر ته وردانګي ځان پرېسیږي د لمبې سر ته وردانګي ځان پرېسیږي دا فطرت یو د پښتون یو د پتنګ دی د لمبې سر ته وردانګي ځان پرېسیږي دا فطرت یو د پښتون یو د پتنګ دی او مقطع د جماعت کچکول پلاس د امن خیر لګرځي مات کچکول پلاس د امن خیر لګرځي دا واصف د پښتنو کوڅو ملنګ دی او دا یو څو شعرونه او بیا به بس کو شعر دی جی
وی زور سنگا ځوان پسو دی تو وایا زور سنگا ځوان پسو دی تو وایا لک شان ارزان پسو دی تو وایا او غم د جانان پسو دی تو وایا غم د جانان پسو دی تو وایا غم د دوران پسو دی تو وایا او زمکا آسمان پسو دی تو وایا زمکا آسمان پسو دی تو وایا د خدای جهان پسو دی تو وایا او دلته کی پیر دلته مولا خرڅیږي دلته کی پیر دلته مولا خرڅیږي وای ایمان پسو دی تو وایا او مسله څنګه د فتوی سنرخ دی مسله څنګه د فتوی سنرخ دی تقریر بیان پسو دی تو وایا جنت پسو دی او دوزخ پسو دی جنت پسو دی او دوزخ پسو دی منځ او اذان پسو دی تو وایا او قاضی پسو دی فیصله پسو دا قاضی پسو دی فیصله پسو دا عدل میزان پسو دی تو وایا جبر ستم پسو او غم پسو دی جبر ستم پسو او غم پسو دی زغم لرتوان پسو دی تو وایا او لگ د غیرت په نرخ میں هم خبر کړه لگ د غیرت په نرخ میں هم خبر کړه بیننګ خان پسو دی تو وایا خکلی مخونه او سری شونډې پسو خکلی مخونه او سری شونډې پسو د عیش سامان پسو دی تو وایا سپین وجودونه زخمی روحونه سپین وجودونه خو زخمی روحونه د درد باران پسو دی تو وایا او نیزه ټوپک بم او بارود پسو دی نیزه ټوپک بم او بارود پسو دی قام اویزان پسو دی تو وایا او د هر څه خپل نرخونه خپل مرضی د هر څه خپل نرخونه خپل مرضی راحت خفگان پسو دی تو وایا او فن په پیسو دی که فنکار خرڅیږي فن په پیسو دی که فنکار خرڅیږي یار غزل خان پسو دی تو وایا او هر څه د اور په بیه دی واصفه هر څه د اور په بیه دی واصفه دلته انسان پسو دی تو وایا ډیره مننه